یو حدیث کې دیسې راځي چې یو سړی به د قیامت په ورځ د جهنم طرف ته روان کړی شي او د جهنم فیصله به پې وشي. نو کله چې دی جهنم ته رواني نو دا سر به راوګرځي شا ته به وګوري وی الله به وي چې ده ولې شا ته وکتو. وی دی به وي چې زما خو دا امید و چې الله به ما جنت ته بوزي، نو الله به امر وکړي چې جنت ته بوزي. آیا دا حدیث صحیح دی او که نه؟ الجواب وبالله التوفیق. دیسې یو روایت شتي امام ابن المبارک راوړی دی او امام احمد هم راوړی دی، په هغې کې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی کله چې د قیامت ورځي وفرغ الله من قضاء الخلق او الله د مخلوق د فیصلو نه فارغ شي فيبقى رجلان نو دو سړي به پاتې شي فيؤمر بهما الى النار نو الله به امر وکړي چې دواړه جهنم ته بوځي فيلتفت احدهما دا یو به پکې شاته وګوري فيقول الجبار تعالى الله به وي ردوه دې راواپس کي چې ملائکې راواپس کي نو الله به دې تپوس وکي لم التفت تا ولې شاته وکتو وي هغه به ورته وي چې ان كنت ارجو ان تدخلني الجنه زما خو دا امید و چې الله ته ما جنت ته بوځي وي چې کله دې دا خبره الله ته وکړي فيؤمر به الى الجنه نو الله به وي جنت ته بوځي او په جنت کې بول الله داسې ځای ورکي او دومره نعمتونه وی دی به دا وایي چې که چېرته زه دعوت ورکم دا ټول جنتیان خوراک ته را جمع کړم که نه د ټولو جنتیانو له ډوډۍ وکړم او رای ولم او دوی خوراک وکړي نو بیا به هم په هغه څه کې څه کمی را نه شي کوم چې الله ما دې راکړي. دا حدیث شتي بعضو کتابونو کې لکه څنګه چې ما ذکر کړو راغلی دی خو محققین و علماو دا کمزوری کړی دی سندن، دا حدیث سندن کمزوری دی خو الحمدلله د دې په ځای موږ سره یو صحیح سند والا روایت شتي چې هغه موږ سره نو دې ته ضرورت نشتي. په صحیح مسلم کې دا روایت ته او د دې نه ډېر واضح دی او موږ بیان کړی هم دی تاسو به اورېدلی زموږ نه د نورو علماو نه. د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي آخر من يدخل الجنة رجل، آخرنی کس چې به جنت ته ننوځي الله به د جهنم نه راوباسي او ډېر کمزوری به یو سکاره به تي جوړ شوي، کله به رواني کله به ولېږي، یعنی طاقت به پکې نه وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فإذا ما جاوزها التفت إليها، کله چې دې د جهنم نه واوړي نو دې جهنم ته به وګوري بیا شاته او دا به وایي چې تبارك الذي نجاني منك، برکتونه والا د هغه ذات چې ای جهنم ستا نه بچ کړمه او ستا نه راوویستمه. او ګوره دته دا نعمت داسې ښکاري دا کوم چې ول الله ورکړی دی لقد اعطاني الله شيئا ما اعطاه احد من الاولين والاخرين، الله چې ما له کوم نعمت راکړی دی د هیچا له نه دی ورکړی، نه په پوخانو کې او نه په وروستنو کې. بس دې به دقه شاني فترفع له شجره، ده ته به یو ونه راښکاره شي. وي دې به وایي چې یا رب ای زما ربه دې ونې ته مې نږدې کړه لاستظل بظلها، چې د دې د ونې د دې سوري نه فایده واخلمه او هلته چې کومې اوبه دي هغه وڅکمه. وي الله به ورته وایي چې یا ابن آدم ای د آدم بچیه لعلي ان اعطيتكها سالتني غيرها، كذا دل زدركم بيابا نور سسوالك. ويبجي لا يا رب نا نور سنغوارم او دل سر بلو زوموكي نور سبتي نغوارم او يا الله بلا عذر قبولك لانه يرى ما لا صبر له عليه، دي اغا سيني صبر نيشي كوالي
نو بس الله بتغوني تنجدي كي داغي بسوري كي بناسي داغي نو بس كي اخوة بوتغونا خكاريشي چي اغا بنا دينا غوري ودي بوچي يلا اغوني تنجدي كي چي داغي وبوز كم وداغي بسوري كي كينم لا اسألوك غيرها دينا بدنا سنة غوارم ويلا بوتي چي ايدا دم بچي علم تعاهدني اللا تسألني غيرها تما سر الله وزنو كرج نور سمنا غواري نو که زه استادی ته نږدې کوم کېدی شي ته به نور څه وغواړې نو ده به وي چې نه نور څه نه غواړم او لوز به وکړي د الله سره او وي الله به له عذر قبول کړي ځکه چې دی هغه سیني چې صبر پرې نه شي کولی نو هغه ونې ته به نږدې شي بیا به یو بله ونه د هغې نه ښایسته دی ویني د جنت د دروازې په خوا کې عند باب الجنه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا ونه د هغه تیر شوو دوو ونو نه به ګورئ نو دی بوی چی اللہ دی ونی تی منی جدی که چی دی سوری کی که نما و بی وز کما اللہ بو تی تا ما سر لوز نو کرده چی نور سبنا واری دی بوی بلا یا رب لوز می کرده خو هادی هی بس دقرا که لا اسألو که غیره دینا بعد دن سن وارم صرف دقا ونی تی منی جدی که بس وی اللہ بو لعوزر قبول کی زکی چی دی آغا سینی چی سبر پی نیشی کوله فیدنیه منها دقا ونی تی منی جدی که بتقوني سر بدي اخواك ناسي فيسمع اصوات اهل الجنه جنتيان اوازونه بوري او بدي بس اللي جاي خبري بكي قب شب بلقي خوشال يعني بي خند اغاني بي بدي بيو يلا وي شي دمر دي راوستن خدن مي كوت وي الله بو تويجي ايورديك تبقى دي خبر بندي رازي چې زه دله د دنیا د بادشاهي امره بادشاهي درکم او د هغې په شان ورسره نور هم درکم په دې ته راځي وي دی بوتوی چې یا رب اتستهزئ مني وانت رب العالمين الله ته ما پورې خاندې او ته رب العالمين یې روایت کې راځي فضحك ابن مسعود رضی الله عبدالله بن مسعود وخندل بیې وي الا تسألوني مما اضحك تاسو ما نه تپوس نه کوئ چې زه ولې خاندم هغو ته مما تضحك أبو عبد الرحمن ولي خاندي وهكذا ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم دقشان پیغمبر رسم جل حدیث بانونو خاندلو نو منك تتبوسكو مما تضحكو يا رسول الله ولي خاندي يا رسول الله ومن ضحك رب العالمين دا الله دا خانداد لاسا خاندم كلاچ وتدا بندوي چا تستهزئ مني وأنت رب العالمين تما پوری خاندي وتا رب العالمين والله بورتا بخانداش ويبوتا چا إني لا استهزئ منك زچا پوری خندانکوما ولیکنی علی ما اشاء قادر زچی سو وارم باقی بند قادر یاما نو داخل سی سند والا روایت تی او چی دا روایتی نو آغا روایت زورت آغی تا نشتی او بی آغا سندن کم زور هم دی اللہ سبحانه وتعالی دی منگتا دا جنت تا علا نعمتون نصیب کی او اللہ سبحانه وتعالی دی دا جهنم او دا آخرت دا عذابون نمانگل ریساتی